السلام عليكم دوستانو داموجا اغنرالو کولی کلان دیرین موسا دے ٹیم کے خوش کر کے خٹک سیب پسے ذرا ہوا تو مو خٹک سیب رتا میلام سو بس مجھے لے پیڑو دا خٹک سیب رتا پوش پی تو اس تب اسے یہ ہی ہو دا موسا خٹک سیب دے محمد خورتا کینے یاریا دا خٹک سیب دے او چې کوم دوستانه ګوره پورټ ډېر پر ماته ستړي کې د متاسته خټک صاحب نه انټرویو اخل هم نو خټک صاحب شروع شو ورته پورټ مرګري د سترګه پر سترګه ګوري اوذو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اواز کوم ټولو مسافر ہوتا چې مو مسافر په هر غټ کې پروت دی اندر مې کې دی د دې کې دی د یونین کې دی د دې عمر او چې دی وای ونه ما خلنو باندې کې ډېر خپکی چپلونکینو ما یو غوښته مو نه ما یو نه څنګه په جټارن چې مو ټول مسافر ته اورون دوستان ته مو تر په اول دا وسلام فرند من ته مو تر په دا وسلام مشیران ته مو دا وسلام او ورو مشمون ته مو دا وسلام وعلیکم السلام علیکم او بس دا دی موږ هغه شوی دا دی خپل کورونه کو دوست مو په سرور مو هوټل کې چو چلا او مو ته پاده چې دې نړ کې په بار خبري راسي او بس راو وته نه یې مېرې باندې مولې چوټي با زاره بس خدای پاک دغه روزارو وستا د مریضې پکې نشتا آیا بانری دی یا بلاسری دی دای خدای پاک خیر ته تیر کی انشاء الله تعالی وړه با سي پروګرام بیا په وجرا کی مکه غونی هیڅ ټیم د کسره پاره به موږ خبرې کوو او بل ایمان خان یا خټک صاحب یا بل دغه دی زور گورا زو دے عوام ہوتے ہیں ماں رسو غریب دے کا سب تکڑا رسو کو غار ہے نا شرے چ مولا قبر ہو جائے سنگے بالکل بالکل خطا غریب ہوئی تکڑا ہے امیر کیا یوں شہر ہے تو اس تے ماں چ جیسے ہاں ماں کرے کما کرو گورا نوں دے ری ہاٹی خبر دی غیو اس کپڑے پر طرف سگ پریو جی 3-4 بجے جنازہ وی او جنازا خلق لوندی و سی شکورتا او خلق نوسوی لوندی او سارے بوجه با مکی و روچی دنیا تن روانشی سوما سخت خبری دی اگه دنیا که بیر سخت خبری دی ما یو کاری سی برا گیر کلو ما دن پرون تا پاوسو کلو زخیر دنو ما بینا خلما ما یو کاری سی دا سارے چی مرشی ما زیتا پارٹیم برو خرو سی او گا واٹیم جو جم دے کی جی او کا سنگ سنگ چار بھی کوری سے مو تو چھنا سڑے چھ مرشی پاٹے مو تو رکھ رہا ہو چھ پاٹے بالکل سنگ چکری کی جم دیا بھی آخر سے جم دیا چھ نمو بیسے چار کی سوال جوب تنے چھ ولی ایچی بیاد بے مرشی سڑے نمو بیتا نو خمی تپوز کو مزبا کی بلت تپوز کو ما وشوی اگر چې کنه سره شزه خو کوری ما کنه بل بس تا غاش تا چې کنه پټه مو تاریخ روچی کنه چې کنه سره شاک شي سو جواب ته نو پوشي نو به مو چې سو جواب ته نو پوشي به څه چل کیږي ما وته وې اې چې بس به چې روح سو جواب ته به روح ته به الله تعالی وکړي پوس بل به مړ شي دغه دې ډیر بزرګا مې شوم دې روجه بالکل خټک صاحب بالکل دغه دې وری بانون سی او سی پوشوی کنا لیکن آرنگ دو دیر خطو خالق دیا ہے دیکھلو والا دیر آگری بانون روشی دا غری جتملی بھی کنا سنگی بیلکل بیلکل دو خیلو جینا مخینی بھی دو غری بانون کنا بیلکل آر سڑا بوتا بوک بوکی خطاک سے بوتا دا غلطی چا دا دا اموجا غلطی دی اموجا ما خو جزونی شدی وی غریبانونه لون نو کو دی غن راو کو دی جزی وی غن سن بالکل بالکل او یتم جدا کو نو ما کرے پرے دے او بل زو انگلینڈ خار گو تھیا ما او دی خپل کڑی تھیا ما کڑے سک ساڑیا وی کنا دی کڑی کی کنا او غریب بھی دغا انگلینڈ او سا دغا کئی مدد کئی مدد کئی ہا بیماروں نو تراستی کور اس گور شی اگے تے انگلینڈ والا راستے پتہ دی جو بیلر دی ٹول سنگے بالکل پر او بڑا انگلینڈ نہ با کنا
واد وی وی کی سرونو پاتہ نه لګیا سیده بو سس کو څنګه بالکل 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 دی جمدی دری امین بیمار شي دی غریبانو ته پیسې راوست امین که صبر خبره پکې ورو شي دی غریبانو ته خبرې میاں نه وتر راوست بالکل ولا وته کی وتر راوست اوس کټک سپ لګا دل ته بل هغه راوته لګا نه لګا تو هم شو وینه ګوره لګا زکات کوم نه دا په مخمخې شو دا هغه په مخمخې شو دا اوس د ته جایزه دا او کنه نه جایزه دادے پشو پروس بھی تھی ہاں بالکل گورا زکو دشی شی بھی کنا پٹ بھی ویر کی بالکل محمد رضی سلام بالکل کوئی نہیں او خدے نو بھی پیسہ بھی لگی بالکل خدے نو بھی بیل بھی زکوات بیل بھی کر او شی لگا غشاری وای وا پہ کلی کلی سی غریب تے نہیں ملو بھی ہاں ایوا تکلا دنور پکې راوځي غریبانو نو باندې خبره کامه کی بالکل بالکل خټک سے بھائی وہ پکې لیکلی چې الیکشن ته وداره یو کنا نه ځکه الیکشن ته نه ودارم ویلې دګړي تم الیکشن ته درې نه بس دې درې دې ځړ ودارم نه دکلو تا الیکشن ته نه بس هیڅ موږ ته وډ دراچو ای خراب سړی وې صحیح سړی پاته پدې کوم کنه لګي او داده صحیح وې چې کوم صحیح خبره کوم بالکل داده صحیح خټک څو څه کوي بس دې کوي نو بس اگے امر کرے تو حالات خال کو خالق زیادت ہے کچھ صحیح خبر ہے کہ اگے تنون کام دی ابل صحیح تن خبر ہے کہ سکنا ہوئی بھائی زیادہ دابو منی خوش بھی بس کھٹک صاحب دغی لکری دی دوستی تے جواب میرے کام لکھا کھٹک صاحب یہی کنا چے ز الیکشن تا نو ادارم بالکل بل دای چل دے چے گندا پلٹ خالق ڈیر وی دے سپا پلٹ کام مقصد ادا دے جس اپوشی پلٹ نو اگے تے کام سیز مچ روسی ہو چے گندا وی نہ پاگے پسے وارا مروانے وی کھٹک صاحب مقصد دگا دے مان کھٹک اوے غلط پتا پکے نہ لگی او کھٹک صاحب بل دا لہر چ بوڑی دے بارے کدے سا گا دے سنگے دغا زلون دی پل جڑی جی او انشاءاللہ تعالی دغا ٹھیک ہے زلون دی پل ولا سارا دا ہاں دیکھنی مخال کو پکو جو کچھ موچ حکومت چ ہو دی ہے لگا اپنی مدد آپ کی کنا دلان دے زغادہ تے چکم چھ مے تے خالد سنگھ لینڈ پہ سر اوسی دا غور نہ جی کچا چھ جی کنا او بے باران اوسی بے باران اوسی بے کے سکرا پوس بیا تے پیسی ویر کی چیز کان دے کے شگے مگے وا چوا غاو چوا او دے ارن کی مدد کی بالکل دے تو سپکورو چلون دی پل جڑ کی تو سارے پوری تو سی کڈے پورا پھاڑ کے بالکل کھٹک سے دو سارا کو سارا دے بالکل دو سارا جڑی مت پتہ بے پکی روزار والا بالکل لگے بنڈی کوٹ کے بولو نے گھاٹا ڈونگا بھائی بالکل او دا بنڈی کوٹ نہ رسی زیر تو بھی جے ما ور کڑے لیب کے ور کڑے دے لگے بھائی ملان دے کوٹا کے چھو بالکل دا جس بتا نہ بوجی دا بالکل ول دا سارا کر نیچے بالکل ماس کا ٹیکس تو جس پک تو گوٹا موٹر وے دا جتا سی ما دا روڈ شد روڈ دے خپ دے کھٹک سے وا غلطی مشکل دا چٹولے دے کام او بپے سڑک تھی نالے پہ کے نشتا ہاں نالے دے سر تے شتا دے خپ دے سڑک تھی ٹولے مکمل سی سڑک گوٹوری نہ لیتا روڑی بس اب ہر سب اچھی او بل خٹک صاحب دای چل دے دل تا کہ نن سبا کہ پرون میں اور دل لگا وا خبر لگا دا بوڑے مول دا کم خالق دی دان پر خبر پس وجی دی بجلی نہ پاتر پس وجی دا بس چل کی جے بجلی والا تے سب پیغام مر کول کون کہ غزا کن کو کرا ورا مو اوٹ ہونا کسو نہ زوز بھی غام ہے ما او سوک سکی کئی بو مولا پکے کور نشتا نہ بس دا خو خٹک سے خبر ادا کہ اس مو گٹلی ہے کنا مو بدمرو غبری جوڑی کڑی ہے کنا دمرا ہنگا میں بوے جب اس شکور کے پرو تو امنا ویل شکور تا ستا گاڑی بڑی جوڑی مو با خبر کوا اوپر با خبر نہ منلا بالکل تے میں تے کوئی نہ سٹک چوپی رو والو ٹھیک نہ بالکل بالکل تے بس دو اتنا مقبول نہ بالکل بالکل لگا خٹک سے بھی جے سپا خبر ہے کہ نو اگے کے بندہ کا بر تسیل کہ بہ وہ جگاڑ نے جے کوئی تب دے اکے خبر ہے کہ او دے بد تے پہ اے کہ نہ وہ لگا خٹک دل تے بری سبزی کر سی او او دے چا تو خبر ہی نہیں کی بالکل خبر جڑے ورو کنا بالکل اب خٹک جتی دل ہو جے تے لہر کی بھی نہیں ہوتی لگا ما لہ مرگری جے کوم گورا خٹک سے بیان داس دے لگا دو بیان چے کئی گورا دو زڑنا سپا خبر ہے کی سپینا خبر ہے کی لگا بعد ٹائم کے دو خالق چے کوم می کنے مش کو مرگرے دے مش کو ڈیر زون مرگرے دے لگا داس نہ چے اس نے پی جن مش ور سمجھ دوریام کڑی مش مستریوں دے
او بل خټک صاحب چې کوم نه زمانی در مانه سلام کوي وعلیکم السلام عمر دادا در مانه سلامونه کوي سلامونه والا ډیر مرګری راغلی دی پوښه راسی ویل نه راسی خټک صاحب او بل چې کوم نه محمد رفی در مانه سلام کوي او عمر زادا ای جې ډیر خمه محمد رفی پوښه لکه زمانی در ټول مرګری چې دسترګه پسترګه دی ګوري دا ټول سلامونه کوي تا ته خټک صاحب دې لاس طرف تو است دوا سلام او بل دا چل دے خټک سے ملا ودل نہ ہوتا ہے پوش وے بالکل او چنے ملا ودل نہ پاگے کہ ما آگا او کو خټک سے ډیر په مشکل او کا تو د مج مرګری چې کوم دی کټلی دی کرے جرمنی دی کا انگلینڈ دی کرے امریکی دی چې کوم مرګری دی خټک سے چې کوم خبر او کہ او وی کنه چې مو چې کوم دی کې بسرمان ورو وی کنه بالکل خبر ہے خټک صاحب کے غصہ پچا پسے سور پریشر خټک صاحب ایمن خان بے سلامونا ٹولو خٹک مماتا اسپیشل سلام خٹک مماتا خٹک مماتا اسپیشل سلام ہو خٹک مماد چکم دینا میرا گر کر رہا ڈیر پر مشکل ہے میرے جدہ غریب پاتا لائے نہ کلے وہ کور کے گر ہوئی وہ کلے بل کے گر ہوئی او بالکل ذاکر سے ویڈیو نو خبر دادا خټک صاحب چې تو کمپلینټ بالکل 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 خټک صاحب کوم مرګری چې دی بل پکې الیکشن ولا ته خود جواب ویر کو او بل په دې نمخ کې خټک صاحب ډېر ستر ستر واقعي غوډن راغلی دی خو خټک صاحب په ځلا خپل تیری شاته وینو نه کې بعد ټیم کې هغه واقعي چې وی خټک صاحب ولا ته پیش کی پوش خټک صاحب مونږ غره خټک صاحب چې کوم دی ویلې اره تان دې سپینځړې ده او په ویلې اره پوېږي او بل بالکل یو سې سړی ته مو جلد دمای جوړه چې ویډیو په دمشي کې یو چې ویډیو لري شما دا به کنه مو تاسو ته مو تاسو نه ټیک چوپی راولو بالکل منم دا به غوبال وو بالکل انګامي حالات شي دا اوسې کنه بالکل ها بالکل جو به چوټ می ذکر کړي دا بل بو ته چالو کې چوټ می ذکر کړي بل بو ته چالو چوټ می ذکر کړي دا وو پسې زکه نه یم جو مقبرا دا بالکل پرې خوري کې رغلی مشتا اوسې بخال گو چوټ می ذکر کړي بالکل آیا گا خبر ہے شوکر ٹیکس ہے کلا اوٹو نا 240 ہو 500 تا نو اندر دیر چیچے ما اوٹ دیر کڑے ما اوٹ دیر کڑے پیش میرا نا کوانو آئی اوٹ پاتا نا لگی چالے کو تو آچے والے کا بل چاچے والے ویدی چی آر 240 اوٹو نا اوٹو تا 500 تا نو اندر شی یہ خبر ہے کئی نسکی نسکی بالکل خٹک سے بالکل دین پر لائپ ورتا لگائے خبر آؤ لکھا خټک صاحب چکم انٹرویو دا کرنا ڈر کی قیمتی انٹرویو دا لکھا خټک صاحب چکم دے دو ڈر پر مشکل ہے میلا ویجی بل دے چل دے مو چکم آگا دے لائک پہ ہو کے شیر ہے کے بل دے چل دے دو اے موش دا کوم مرګری دی سبو دی وی آئے شیر کے ویدر سا وچ دا کوم مشتی س پہلی کے خټک سیب تا داد ور کے پوش وی ڈرا غلور دی کنا پوش وی خټک سیب چ کوم نہ خټک سیب مودل تا دتا نن کے نہ ولے تو اس دے پورے دا خال کو پرمیش مرګرو ڈیرو مرګرو پرمیش ہو چ خټک سیب راو ولے خټک سیب نہ س موضوع پشتنا ہو کہ خټک سیب چ کوم خبر ہے کی دی بجلی در تے کی او بجلی چ وکی کدل تے مون نہ پ باند میٹر بل اڑی نو دا حکومت اڑل شی سو کے پشتنا نہ کی او کھانا کوٹلی کلان کوٹلی خور بختی او پدی کری سے بل شوٹ پنور کلو لو شوٹنگ نشتا نہ خټک سیب دا کی سی دی جی لو شی پنور شی پلاس رو شی سنگے پ باندر نہ بل اڑی کنے ویل میسٹر بل اڑی تازہ خبر ہی ویلی کوما دا زلے تاوا تکراو خلق بو شیشی بھی او بیٹری بو بھی بالکل بالکل کو سرش تکنا اس خود زیاڑے کوم زم چیز اس وی اس تی وی بات پوچھے پا کیا چلی جی زپ تیرے کرو سما بالکل زق ز بے پک زڈر لری کو سما بل تو زاڑو لگیا شما نو باز او خټک سیپ کی بل دی بو انتظام سنگے دی بو کری تو تخو بنشتا کورتا ایٹو ویلا نہ ٹو وی ما خوے چا کو یا نشتا خیا گیا مو تو پکی بس اللہ دے خوشحال سوتی لگا کام کی چیز آمین آمین لگا دا بالکل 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 او بس دا ما خټک صاحب نن کہنا ولا دا او جے کوم مرګری دی مجا لگا فیس بک مرګری دی
ا پرون پکې و مرګری وې وانه زی اقبال لوته دی کسا سندرغوري صدا ها ها اپ کې لیب چلی کنه او اپ کې لیب چلی نو پاګه دم ر باران وی لکه مچ کی سایه ده کنه ا سندر سی ای ا سندر ولا س انا زی اقبال سندرغوري صدا خټک صاحب سندر خو متندر اوسې نه نه دا سندر نه نه منځه چې کوي پدې کې دا سندر نو پاګه ډیر رش ته شروع کړی وی تو نو خبر ادا وی اس چې کوم نه اگر رشم شروع کی او موږ چې لګور موږ په خو فلم کتلو غنا نو کون چې وکړ دې موږ ودونه نو وکړ نو به رانه ورور ورور نو په درمونیرو واتساپ جوړ ورونه وی نه کې څه نه مصر دی ولګي انور پکې ولګي پوښوي هو په ډاله کې نا سب تروشي نیمه یې کړی دوما هو خټک چې تاسو په څه خو دې په در مدیر ورور لګیا دی چې وځ دا امور ور دا مهرانه دی هو وای غته ډېر سخت کو صاحب چې څنګه مهرانه آی هه چې وړي پوجا کې نوسته هه تاسو په څه لګیا دی هه نیمه څه چې کوم دې څه چې کوم مهرانه هو چې تاسو په خبري وړي ځاګه لګیا دی کنه هه واځو دا څنګه ویل شي اصف په در مدیر ته ویل شي څه وخت او تاسو خبرې وکړي ها نو هغه وسه چې څنګه سس یې ای ها ته په څه چې صحیح دي ها زلي خټک په درمونیر یو پلاس وایي ها چې تاسو مو خبرې نه دي تاسو په سمې نه دي خلګو ما منا ها وسه چې څنګه زس کوم او تاسو کوي ز خټک هر ز ډیر سلامونه خټک ډیر سلامونه ما خټک ما ډیر سلامونه ټول مرګری درته کوي تاسو نه مې مزه خلم او باندې ها موږ په ګرامر سمو زو باندې صبح تقریبا تیر کړه بالکل بالکل نو کوم خلکو ته پاته نه لګی کنه بالکل پود دي دو چې موږ ان پړې نو موږ شاده سلج ملایو ته کینو هغه څه کینو یعنی باندې سلج خبرې ته نزدا بالکل بالکل ها بالکل چې هغه چې مو ماته یې غنه وی جان امی نشي تقریبا نه وی او چې څومره غا په مورسی زیتی روما او بین مزون یوسف پیغمبران نو مخری خدای نس بین جټول کنا بالکل الله تعالی عزیز تنو اندی خدای نس بین دی او اج مو ته ما ما تری تقریبا نی وی سنگه بالکل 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 روشا ما ته روشا تشتا کټک روشا او دغه او دغه مو ته جمهور په وله غبر پیغمبر سے پیغمبر شوم لا کړو بالکل راخم پازل ها براخم پازل مو ماته نه دي تقریبا ټول وغه دي په موځي ها دته نن سبو کې روشا ها دا واده خو په غره تل شي په دوا ته نه ډوډۍ تل شي په غره تل شي ها بالکل خټک صاحب په خو به سیوا کو کنه ها خټک صاحب بالکل لگا هو د سه مشیرونو خو سه مشیرونو کنه او څه خبره به واوا چې موږ کړی کې بومړ واده جوړ شو تاسو کړی کې بومړ او شو کنه ها نویز بنو ها وا صحیح واخو غرا وسه په واګه ده ته بیا مړ او شو ته کیږي بودو ها ټول کې نو چابو ځان نه والو هو او ځنن کوټ کوټ ځان جوړ دی راځي او خټک صاحب د سورې زو خډېره ورانه شروع کو ډمون ممون نالو سورې مسلسل دا ودونه چې خپل خوشي ده وای موږ خوشا کې کور نشته لکه ما سات دغه ده چې تو خبره ته زه در سم لکه مړ مو چې و شو نو و نه یو مشر ته پوسو کولو چې تنو شار کې ودو ها اکارک والا مشر وو او بہت چیز مشر ما په ایئرپورټ غټ مشر ها یمو څه غاپ چا پوښتو مته چې کوي پټکی په څه خبره وو ها نو مو جی مو سر جی پټکی په خودمو عزت وو کنه ها چې مو شیرو نو پټکی والی وو په پټکی په ورنته وو مې اجرا کې وو مې په جوړ وو او نو سې دې مونږ په کې جوړو او پرتی دم ایزاتو ها چې پوجرا باندې تر خارګ و پوسی دو هو او تړي به خبره منلا بالکل او دا خبره مو مشر ته وکی هو شار کی بالکل وته به وځ سکو دی پیس نه مواد کې په ایرپورټ کې موته آیا ها ورته مې خدای ژوند دا ته موږ یې سره څنګه بالکل هغه به زه ټول خبره پټی کو سه وکی مړه یولاس بلټا بالکل پټکه ایزات سیزو کنه شملا موږ به سات تر هو وته بالکل نو به زه په شو وټه کوم چې موږ سره مانم دي او خټک صاحب نور دا لکه کلی خوډر مسائل دي کنه لکه بے انتها وګوره وینه ودی ریدو بلې توه دنه مخ کې غریبانو خبره موګه بالکل او
غریبانو نه پیسته سو ورته یی لکه ټول ډیټیل دی ورته خو یو ډیټیل دی ورته ونه مې لکه دا اګرونه چې پاکستان سره ګرونی د نن سبا سره ساګا دی ګرونی خدا پوي او ګرونه کې مثلا الله تعالی واسه ټول کورونه الله تعالی دی بالکل ټی وی کی تکړه سړی ته الله تعالی روټی وی کی او خو شوی نو بس دا خاطر صاحب نور الله تعالی کور دی اور ته بو صحیح شی مړه خیر ده کوټم په کې لاګي ټیم لاګي دا خو ګوره جو نو سړی نه وی هغه یو ټیم لاګي کنه او بل دل ته موږ دینه بعد اوس په خبرو کو شبیر بای ای ډی بند نشي وا زما کله کور لیکلان نو بیا و سکولا دا پوش چلیزی با دکا روانه نه نو بس دا خو خبره دا چه اگه هم روانه کله که مود بودا آقا که وزر خطک تیرالو وزر خطک سنگه و دا بل مرگره دی گوری کم چه آقا خطک سیب منه آقا که کومنت نی که زب ایده تایام پوش و خطک سیب تا و خطک سیب چه کم نه خطک سیب منن گیر کرده ده و در پا مشکل ارتا میلاو ده زکا باش مجموع مسافر تا خبری نوی کری ده نه اونو بس انشاءاللہ تعالی اپتا بات بورتا سننے میں موضوع ورکو دوارا کنا انشاءاللہ تعالی او بل دیر مرگری دی چھے آگے مجھتا آگا کئی لکا دیر دیکھو شئی پی مندر ہے استرگا پسترگا چکم دا وستا پچی چھے بیستا نان گوری بلکل او بس او بس دا ویشتی او بعد اٹھم کی شپادا وستا شپادا شپادا او بس مجھ دا سے ٹیم آخو توی خٹک سیب نا چھے دا دیر عظیم ٹیم دے لکا خټک صاحب مې کتلو پوه سه بیا په اوو بجې پسې راغلم نو میلاو شو ورته ډېر لیټ راته میلاو شو لکه چېرته ل انسان خپل کارونه وي بالکل جمعې درته و چې قبر جوړ کا ساجد علی سلامونه ټولو ته وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام سجاد علی بالکل بالکل وعلیکم السلام بل دے چل دے خٹک صاحب تو استا اخبل اگاؤ کو خو نن میں درتا پزیار میں نے زکا ہونا خستے کہ نن سوکشتان ہو جبے سوک بولی دونا بے لگیا شما خبر کی خٹک کو کی خبر آکے شاپات خٹک السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ او بل دا چل جی خٹک صاحب کلا سوک بولی دو کنا مخالفی نی نو بے اللہ مال شاہ بے اللہ مال شاہ دکا جی خٹک صاحب جی کم دے آمین آمین نجام دا دو عمر دا سی تیری جی او گورا کنا او پمنڈا دو بل تیر شوی دا کنا ایک دام را ور سی دا او دا سوری زی پکی دی خودی پک پک خیر سا تیر کی باس او باز دا چل جی خٹک بلکل امین خٹک صاحب جی وقت پا تیرے دو دے بلکل او باز دا چل دا مجھا دیر ٹیم کے دا عبدالحق صاحب کا بر دے کنا نا نا غاد آتا آتا آپ دا ایکو میں وشو دا بل دا دو نا دے بس دا قبر سمون ناس لکا نو ما مونږ نه کتری وی چې واخ پکې تیر شي نو موږ واغه ته نه ګورو او بس شپا د څنګه دا سلامونه رښتیا مو یې کرک ولا تا ها شاکر دیتا ها چې تاسو مو خپل ملي دا ټول دا سلامونه ټول پولیس ولا کرک ولا تا ها ټول ته مو د کرک ولا چې کوم ځکه مسترګه پسترګه ګوره خټک سم یو روان دوستون دی ټول دا سلامونه او بل مرګره دی النګوټیا شوترانو والا رشید بھائی او گانا رشید بھائی او گانا رشید بھائی تو کومو سنمون کل صدر صاحب تھا ہاں صدر صاحب تے سلامونه کی گورے او نور دی داس اے مجھے دے او صدر خیل گانا صدر صاحب او ابل بل از میں پاس پتول کے مون دی دے کوم اسپتال اسری خانے تو تم سو چ مجھے پریشو بس کنا بس اگا دے پریشو بس نو دا خو سجه دی اوس هم خلاص یا نشتا خټک د ډیر مدم پسې السلام علیکم ډیر ش شورت دی لکه خټک دا چې کوم نه خټک دا لکه خټک دا چې کوم نه خټک دا سجاد بای سجاد علی بای دا چل دی چې خټک دا چې کوم نه دا زنده‌دل کاسته او زنده‌دل کاسته کوم نه دا یو داسې نوم دی که نه لکه دا اوس په دې دنیا کې چې کوم دی دا د موږ دپاره دا چند تنان داسې دي چې دا ډېر غټ قیمتي دي خبرې هم وکړي بل دا چل دی چې چا نه موږ پوښتنه کوو لکه د خټک ونې کې خبرې به څوک
ونه کې خو بس دانن داسې چل دی چې دا نن پیل هغه ده ډېره موږ د پاس هم رالو بل راسي دی به راسي دی به موږ لایب کې راسي انشاءالله تعالی دعوا ورته تاسې کوه چې خدای دې هر چا مشکلات ته اسان کړي او بل داسې چل دی چې خټک چې کوم دی خټک خبرې دې کړ کوم روزګار والا موږ پروګرام په انشاءالله به بیا جوړېږي انشاءالله تعالی انشاءالله تعالی که ماشوم یې په کې هلته ولیدو ها او ماشوم خبره وکړه چې جوړې اوبه سره هلته کښېنه منډې بالکل صحیح بل خټک صاحب روژه هم روانه ده او جمعتونه بادونه هم ده او بجلی هم بندوبست کونه ده چیوی به و که نه بوي بل از بگه چه ما ته ملګري خوکار است ونی و ډېر عجیبه خوکای را استولی خټک صاحب لکه دای وي چې یو د ړوند کوړه او شیله هو شوې نه ړوند ګونګی او شیله دغې سغلام لا کړي وه او کسه ډېر ښه مامو ډېر نو دا به ته خبرې دې قوم ته کوې هر وخت نور به څوک نه کوي بالکل دې پښتنه نه کوي کنه کوم ماګلو اوس یو وړه ته له پیسې خري بدونه نه خري غاده نه خري دو دو سه بخي سو کنده کوي کنه بخي صرف دې ته دي چې بینګونه مو زیات شو او الا او چې دا وړه ده روټه ته منډه کا غر ها مم پلاوی مو خسره کوم نو دې خستی کا خپل ته پکې ور کال حال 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 دا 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 کال دې نو بس سلامونه ډېر ښه ډېر خبر وشي خبر لکه بیا په هغه کې شي موږ به په ترکه شو خو لکه دا چل دی چې ممپلی نه پرېږدو بجلی پرېږدو په خېټو خم وړه دي او دا خکې روټې خبره پته نه وځي دغه هغه خبره پته نه وځي روزې باندې دې خبرې کوما بالکل بالکل خټک صاحب بالکل بالکل خټک صاحب اوس خبرو شما ته وشو بالکل ټیک دا وته دې کارډ ملو شو هغه ملو شو ټیک دا بالکل ته ورشا د خپلې کوڅې باندې خسور کې کېنا بالکل بالکل بس خټک صاحب اوس د پستر کې کراسه ټول دی مخ څنګه واخو مخ کې شو مخ کې شو ته به چرته ته پیدل نه خته زمي فلور سه پیدل ختم امو له بوجي کله سګرټس کا ولو کنه ها ته خو صحیح واخو ها وای چې په پټکی ولې ولې دو کنه ها موږ په سي ای موږ په سات تر جو کوستو ها وای چې اړو پاتاو ته نه کیږي ولې کو سګرټس کی ها وو سه وګورا ځان ته وکي وګورا کی ترګس کی یوشا نو سب ورته خټک صاحب موږ کو چا کې کور نشته اصل خٹک اصل سلامونه دل خٹک اصل
څنګه شکر الحمدلله شې بس دا خټک صاحب سره ناست یو لکه ملګري چې کوم هغه کې دی نو مې اخلم خو چې کوم هغه ګورې او د هغه په انګول دی په دا دی پکې راووتو او بس دا چل دی خټک صاحب د انګول دا دی انګلینډ نه پېژنې موږ انګول د وروره وعلیکم السلام وعلیکم یې چې خټک دا څنګه او دا خو تو هم دوله ده تاته ده دی بالکل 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 او بل موږ خټک صاحب درته ډېرې ښې خبرې وکړې او بل خټک صاحب چې کوم دی ډېر مصروفیات واجې نه لا او بعد مارا باسو وایي ما چې دا کوم ملګري سترګه په سترګه ګوري نو کم از کم کومنټ په لیکې خټک مې راواستلی دی اوس که مې بل شی کې نولی نو وا سکته تاسو په کومنټ هم نه لیکلی خو کومنټ په لیکې خټک ته هغه ورکړه داد ورکړه ځکه چې خټک ډېر قیمتي سیز دی لکه دې کوټ لیکلان کې یو سلور پنځه تنان داسې دي ډېر ښه اویز خټک اویز ډېر ښه افتخار خان سلامونه ټولو ته خیر دی هو خیر دی افتخار خیر دی بس دا ناست یو دلته د خټک صاحب نه انټرویو اخلو مونږ د ایمنت الله خان مزویا دی ایمنت الله خان مزویا مې افتخار تاسو له مور دوا سلام درته کوي او بدای چل دی چې کوم موږ ملګري په دې هغه کې موږ سپیډ نو په خټک صاحب باندې باقاعده بھرپور کومنټ لیکې خټک صاحب چې کومې خبره وکړه دا بالکل صحیح و کې په دې کې څه شک نشته موږ چې کوم دی چې دلته مشرانو ته خبره کوو او بالکل زیار بھائی ته دوا سلام دی انګول دا ټول ملګرو ته چې دا کوم سترګه په سترګه موږ ګوري سید غفور ګوډ مین بالکل سید غفور دا چل دی چې موږ خټک صاحب کې نولی دی او بل دا چل دی چې خټک صاحب ډېر قیمتي سیز دی لکه دا یو څلور دانې د کوټلی کلان کې داسې دي چې هغو نه دا کله بیخي ادوره پاتې دی اوس که زه درته څه وایم څه پکې وفات هم دي الله دې وبخي الله دې ورته هغه دنیا خوشحاله کې او الله دې ورته هغې دنیا کې جنات کې بلند مقام ورکړي ورته چې قبرونو کې ناست یو دو خو ګوره دومره سخت خبرې دي کنه کوم بدمشون پروت دي بالکل بالکل جزون پروت دي بالکل انن چا چې په سلی کړي یا پروت دي انن ناز سلامونه ټولو ته دی خو دم چې سود ما خره ګوره ډېری غاټي خبرې دي جو ندی په دې کړي کې دا دا مخامخ شه پروت دي دا قبرو ندی کنه ویني په دې کلو کې بالکل اي چې مو په سونه دي په سان نه کمیږي هو زیاتی دې کمیږي دینا بالکل ډېری غاټي خبرې دي ډېری قسم تو جو سورو شي کنا ٹھیک تو تو دنیا نو استے بالکل بہت مساری ہو کی ال کون سا با کی سار تا پھوتا بالکل ہاں بالکل پیدا نہ روان سی بالکل گوشہ تا چھپوتی سی بالکل بیا ہوتے آیا بیا ہوتے آیا جم چلے تلا کھچ ہونی مسئلہ تلا پو کر دے کنا بالکل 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 پورا مونه کانو کا سټ می پکڑی کی وشو رس نہ کو بالکل وشو یا کلو لا گټم کلا مزوری کلا نی بس دار غریبی کئ نو بس دے تل شی خټک صاحب دے تل شی آغا ایمانداری ال شی خټک صاحب چې کومه دا بالکل خټک صاحب درتا دا څه خبر او کچ دا سیس نه دا اینه دا قبر وینه دا مشوم قبر در ټول قبرونه انسان به چا نصیب کی قبر ته وسو چې چا نصیب کی نو پاتنه نه لګي بعد ټیم کې مزه کوي لوندي او ګور بندا دې دوا نه نه جنګي او
بنده د بارو زیکي بالکل ول مونږ او داسته کوي بالکل قسم نو دیس نشتا بالکل خطر خبري دي کنه دغه خطر سه بالکل بالکل دغه خبري دي نو دیس نشتا پر دا کما خورا او خټک سر بالکل دا بعد دی ته بیا دا بالکل پردا حق وړل دی په کار او الله تعالی خپل حق مو اپ کوي خو دې یتیم یسیر او پردا حق نه بخي نو خبره ده دغه خټک سر بالکل دروسا او بل چې کوم مو دا انګول دا انګول دا انګول دا بالکل خټک دا مو سو سترګا پسترګا هم ده او انګول دا بالکل دا خبره ده چې وک چې پدې کې 16 نه غلطه ونه کا پوښتې آئی جی 15 پیسے کو 16 آنے پر 16 آنے روپے پر روپے خبر ہے صحیح ہوگا بالکل چودھریوں نا ہاں ٹھیک ہو بالکل دا غریب انو نے مزے کی نیوری پنجاب کی پٹھی نیوری اگے بس ٹون کیا کھول دے ہاں جیرو بمزا کہہ دا ہاں غریب انو نے نیوری نی وہ غریب انو پر کے پاک پلم دے کے کار کہیں وہ جیرو بمزا کہہ دا وہ پاک پلم دے کے چارے کے غریب مدار خوار دے کے شاہ بالکل بالکل کہ غریب انو مزے کی نیوری جی پلان کیا کھول دے مزا کا ہاں سنگے بالکل جزر نے نیوری پنجاب کی مزا کا او بالکل بے چھ کھول دے ہاں سنگے بالکل بالکل خٹک سر ٹول گیر سے چھ غارتی پتہ کو مدد خبر ہو کہ وہ سو دج صحیح پہ صحیح کی جائے کئی بہ سو کئی بہ شروع ہو جائے وہ اگر کے چ گیر کے اگر کے چ دام میں خپل لے تو اسے ہم کرنا ہاں بنی آدم دے خپاشی اللہ تعالی تنا خوش ہوے بالکل بالکل دہا کے خبر ہو سی بالکل یہ کو پلان کے ہے پلان کی زیاد ہے ہاں وہ بچا گاڑا دے پکوڑ ہاں بتری در سرو گزم سے کجو تی جگاڑا کھا او بالکل کھا دو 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 جگاڑا چھٹی چھ کم تک جو نہیں منی ٹھیک شو جو نہیں منی کیا ہاں دس سو چھ کی چھتر بکی سالو تین جگہ زم سے کجو تی جا او چھ اگے پر وہ گھر اوشی جگاڑا ختم ہے بالکل بالکل خاتمہ جو کھٹک سے بالکل مولا کو صحیح خبر ہی نہیں جگاڑے بنے وے رورے رور سن لگی کھورے کھور سن لگی مڑا گویش دے پستر گیا نہ کھپا کھپا صحیح ادھر تس کے پیسے اچھے دوا پر خپا کی جی بوری کچھ کچھ ستر کی وڑا وڑا ستر کی دیکھو بیچ مجھے ستر پیدا ہوئی کنا ستر چھتا پیدا ہوئی وڑا وڑا بلکل لیکن مو پلور تغاشی مدمشی کے یہ آگا کی مسول دیر کون بلکل نوام خبر از اقوام کنا بلکل نوام ہو زپر سلام کئی وعلیکم سلام مو طرف زپر دوا سلام ارشد سلام کئی مو طرف ارشد دوا سلام انگول دار سلام کئی امیر نواز سلام کئی پوشو سلامون ترسما افتخار خان سلام کئی وعلیکم سلام او انور خان سلام نہ کئی بیا لگا مرگری ش کوم دی مسرا دا مصف ستر کے نظر دی پوشو رفیق سلام کئی لگا ڈیر مرگری دی چتا خوشی بس ڈیر مودا پاس ورتا رال ان شاء اللہ تعالی بل نیکسٹ ویک تب مجھے دا خبر ہے کوئی خٹک صاحب سویل جدا خٹک صاحب دے خبر ہو کی بالکل نہ زیاد ہن شیرا پوش وی او مجھے دے قبروں دے کے نو اس تول لگا تا سے زڑا ادیرا دے کوٹلی کلان من اگر کے نو اس تو مرکز دے دے ایڈی مرکز ہم نے بس خٹک صاحب سم موضوع کدے نے دا قبروں نہ مینے ولے جدا اخری اگا دے بالکل خٹک صاحب ایوں لگاڑ پکے روش میں خبر کی غلط تھی ہو نال غاڑ بھی کنا پکنا بالکل دا اس میں نہ شرمانی کو یاد کرے مو زیاد ہو کچھ زیاد ہو کنا نہ گڑا کو پکے تے کڑی نہ بالکل سب پتہ کا سے خبر ہی خٹک صاحب صحیح سکورا خبر ہے دو کہ کلی پاگا دے بریپنگ ویر کو لگا جے کدی کے دگا دگا حالات تھی بلدا چ کم نے دا چال لے جے سودو نہ بان کے ملج دا کھیری ٹائم کے دگا سیس تر اتل دی دے کہ رات او دے اگا اللہ تعالی ٹھیک تے پردا حق معاف کئی کا خپل حق معاف کئی خو پردا نہ معاف کیو کتا سے چ نہ اللہ تعالی پردا حق معاف کئی او خپل نہ معاف کینو دا بالکل غلط ادا زکہ چ پروردگار مشتول پیدا کریو اللہ جل جلالہ دے ارسی صاحب کا دولت میں در کڑن پشتنا بدا کی لگا ولے دے پیسہ کے دے علم میں در کڑن نو زیا کڑے دے پیسہ کے دے حکمران حکومت میں در کڑن عدل انصاف دے پے کیسے کڑے دے نو خبر ادا دا ڈر ستر خبر دی چھ پے وہ خبر پسے موج وجو نے دے گنا تقریبا سالو 15 کروڑ ہے وہ وسیز نا غار او وزیز زکہ دے پسے خبر او کلا ہاں کھٹک سن کوئی کوری دا گیر کو او سنگ سنگ چاڑ بھی لوندے بیا اوتے آما او بیا ورتی بڑا تانی ما کنا بالکل وہ کوری سے دتان چی مٹ شی لوندے پارٹی سے چل کی نو وہ تے وچ پٹم کسے کی پٹم چ خر دا وہ گانی ہو کی اس دا سبکی مبکی ہوئی اتنا لوڑ چھی بالکل اے تا پوری شیرا کوزی اللہ تعالی او تا وہ خراب ہو چھی پٹم او ن
نو مو څنګه به صحیح دکړي غوړي جمع دا شي مو ته وې ها مو به خبر رټینګ ولا ها چې بالکل دقه سره جمع دا شي بالکل دې نه خبر څو جواب صحیح وولي مکمل نو مو کولی زه به څه چل وشي مو ته وې چې به چې څو جواب وولي روخ تل تراره وچی غته نه خپل روخ وږي بس اړه به مړ شي ګوګي بس غوښه پاتې شي بالکل اب چینجه او ته پاتې شي بس دا چل چې اخیری اسی انسان چې کومې دي چینجی بخوري یار ورځ چې 40 دن کې انسان اډو کې را منډي جی ټول غوښه ته نه وې دم نه تیس غریبانو غریبانو اپ پاجې ته مونې وي غریب اک نه نه خړل پکور تا تکړه دنو په کرام کې جمع تر کوم تر کوم مرا یاګه خبره لگا خاټک صاحب خبره چې پهل به خپل پوره کیږي بیا به بل پوره کیږي لکه اخیراتی زکات مکات کې دا نشته ورته پیغمبر علیه السلام چې مال غنیمت نه سامان ورکاو د اصحاب رضی الله تعالی عنہ مین دي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بو د دوو کپړو نه جوړا جوړې دل د من الواړو هغه مانه او دل ته راش شوه او خپل هغه پکړه او چې کنه تو بیا هغه د مشتیو میله وې چې کله پښتنه کړي نو خپل وی ور کړي وا خپل اور ته پوښ وی لکه دا چل دنن سبا کو چې وا جوړا مونی بدل کړي درځي ته 15 پاک درځي ته شي وي چې دوه د تیارې کنو هغه وخت او د وخت کې څه پارته خو هغه قرآن مجید په هغه وخت او هغه قرآن مجید په دې وخت کې ده هغه حدیثونه د پیغمبر علیه السلام په هغه وخت کې هغه حدیثونه په دې وخت کې دي هغه ځوان د هغه وخت نه شروع ده هغه ځوان دې وخت کې شروع ده هغه مونږ د هغه وخت نه شروع ده هغه مونږ دې وخت کې شروع ده نو بدل خو هیڅ نه دي خو بدل صرف موږ خپل زړونه کړي دي وخته دې موږ د زړونو نه د اخیره او باستي اوس مو خټک صاحب دوا کوي چې څوک مریضان وي وخته دې هغه ته صحت ورکړي خو شه او چې چاته مشکلات وي الله دې هغه ته سونه کړي دغه بار بیمارون دی موشوم دی خو امين فند من دی مشیرون دی امزور دی خدای دې غټ ټیک ټاک بالکل امين امين ځکه اعلان ودا غواړو بس پدې بدن ما خټک سه بي اجازهت والو او دا چې څوک مرګري ګوره شهر کوي شي خبره مو کې او خټک صاحب ته دا څه خبره پې پې کې نشونه زیاده او کني شیراو کا بس خپل هغه کې در سه صحیح لاړو او بس کوشش کوي چې رابطه کې خټک صاحب نمبر هم در کا ول شمه نو وړې مو ته پات خبرې دی بي کړی او خټک صاحب نمبر ورکو لیکه در سه نمبر ہے ایک اٹک سیم نمبر ڈیر زبردست نمبر ہے وہ سے نمبر ہے 307 یا اور تک اٹک سے 307 ہاں 71 ہاں 79 779 ہاں 149 بے اور تے ریپیٹ کا کھٹک 7 0307 ہاں 71 ہاں 79 ہاں 149 بازار نمبر دے سو پر ٹیلی فون مانے گفتگو کے او دا میں لیب دے تلو او تو دے بلیات کے دیمنا او بس بے ور کو یور تو سرا دے او بس خوشال او سو پدے بدن ما کھٹک سے اجازت والو و سلام ایمو تر بعد وسلام علیکم السلام علیکم نماز دو شیر کا ویدر سچ کوئی می گورا